توان در رژیم بسم الله الرحمن الرحیم ز شاولی خان مامون د خلوزو پلای کمیټی چیرمن تاسو ته مخاطبم نن منګه د رمضان پیکج راوړو پاغه کې 110 پیکج وو پاغه کې 5 کیلو غوړیو 3 کیلو پکې دالو 5 کیلو پکې چینیو 1 کیلو پکې کجورې وې 5 کیلو پکې چاولو او 10 کیلو پکې اټاوا دا پیکج منګ راوړو یو سل او لسو کس کو خاندانونو باندې منګ تقسیم کو خلوزو پلای کمیټي ټول عمر کو اغا هر مصیبت د دې قوم سا او د دې خلکو سا ولاړ تنظیم دی اغا کو د اختر کو روجی کو ګرمي کو خنی کو زلزله کو نور حالات په دغه ټول حالاتو کې خلوزو پلای کمیټي د دې تنظیم د دې خلکو سا ولاړ تنظیم دی تاسو په زه هغه مخیر زراتو ته خواست کوم چې تاسو په خلوزو پلای کمیټي باندې اعتماد وکړئ ستاسو په اعتماد باندې با دا پوره اخیچی ستاسو مال ستاسو صدقات ستاسو خیرات ستاسو زکاتونه به هغه خاندانونو تر سي څوک چې حقدار دي په دې ګرانه کې د دې لسورس له ګروپو دونه غټ پیکج تیارول څنګه مینج کوي دا یقیني چې ډېر ګران کار دی منګه بیخي هغه لیدلي خلک هغه بیخي لیدلي خلک منګه راچوت کړل کو په داسې حالاتو باندې شي نو تقریبا ټول نیم خلک بلکې د نیمو نه زیات خلک هم ډېر زیات لیدلي دي هغه خلکو باندې زه ستاسو د ټي وي په ذریعه زه غږ کوم چې راپاڅېږئ خپل ګاونډ کې په خپل چم کې هغه خلکو سه خامخا مرسته وکړئ خلک ګراني ده مصیبت دی او خلک بیخي ولیدلی دی تاسو سه تعاون وکړئ خاص کر په دې علاقه کې چې کوم شتمن خلک دي کو هغه ملکان دي کو هغه خانان دي نو زه دغه خلکو باندې خواست کوم چې تاسو راپاڅېږئ زما تعلق هم د یو ملک کورنۍ سه دی زه هم راپاڅېدلی یم او نور ملکان دې هم راپاڅېږي نور مشران دې هم راپاڅېږي او د دې وطن د دې قوم خدمت دې وکړي یقیني چې موږ خپل ډونرانو نه دا یقین ورکو او دا باور ورکو چې ستاسو صدقات ستاسو خیرات ما چې څنګه مخکې ویلو دا به حقدار ته رسي دا به په لار کې نه پاتې کیږي موږ به د دې په دنیا کې هم ذمهوار یو په آخرت کې به هم دا ذمهوار یو چې الله پاک دې وعدې کړي دي په صحیح طریقه موږ ورکو هغه وعدې او هغه کیسې به هغو ته رسي انشاءالله.